د دې سړی نه یو څو ورځو له مبیلوې دې سړی سره یو څو ورځې کینم خراب یم. زما د شخصیت حدونه ګوري، زما فن زما د فکر ترجمان دی. د ګوړې چی وکه کاوه وخوه، د ژمي یخه پخه شپه وخوه، د خاورو لوټو د خاورو جوړه خو د پښتون سړي اجره وخوه. دومره غریبم چې ګنډلو له ستنه نه وه، بلا موده زما کمیس پورې لمنه نه وه. غریبي داسې چې ازغي خوم په ازغي وباسم، قسمت مې داسې چې په ټول کلي کې ونه نه وه. د خپل احساس د سوري لاندې مې دمه وکړله، د ښار کوڅې ټولې پخې وې چېرته ونه نه وه. حالات بدلیږي خو په مونږ ورځې خیر رانغلې، ډېرې وعدې د وې جانانه په یوې رانغلې. چا درته ښه زما د ستړي ژوند کیسې کړې دي، هغه چې تلې جانانه بیا په دې رانغلې. تا به زما په تپوسونو ځان وجلی وی، خو د تندي کرښې دي زمونږ لاس ته پیسې رانغلې. ته د مختار د زړه نه وتې نه یې، خیر یې نه یې، ځان بادشاه ګڼې زمونږ خولې له خیرې رانغلې.